د نیوز پریس چینل لیدونکو السلام علیکم. ستړي مشئ په موکړه تازه لاند او مهمو خبرونو ته. ملا یعقوب د قطر نظامی چارواکو سره پر امنیتي اړیکو خبرې کړې. د ملي دفاع سرپرست وزیر مولوي محمد یعقوب د قطر امیر او نورو ملکي او نظامی چارواکو سره د دوړو هیوادونو ترمنځ پر دفاعي او امنیتي همکاریو خبرې کړې دي. د ملي دفاع وزارت لخوا په خپره شوې خبرپاڼه کې راغلي چې سرپرست وزیر قطر ته له رسیدو سره سم د دغه هیواد امیر شیخ تمیم بن حمد ال ثاني سره چې د یاد هیواد د دفاع وزیر ډاکټر خالد بن محمد ال عطیه یا هم ملګرتیا کوله وکتل. په دې ناسته کې د دفاع سرپرست وزیر د افغانستان خلکو سره د قطر دوست هیواد له مرستو مننه وکړه او د یادو مرستو پر دوام یې ټینګار وکړ. مولوي محمد یعقوب د غرض د قطر د امیر د ملي امنیت له سلاکار شیخ محمد بن احمد المسند سره وکتل او دواړو لورو په بیلو بیلو برخو کې د همکاریو د لا پراختیا په اړه بحث او خبرې وکړې. مولوي محمد یعقوب او مل پلاوي د قطر د ګډو نظامی عملیاتو له مرکز څخه هم لیدنه وکړه او د ګډو پوځي عملیاتو مرکز له قوماندان سره یې وکتل. سرچینې زیاته کړې په دې کتنه کې دواړو لوریو د دفاعي او امنیتي اړیکو د پراختیا په تړاو د دوه اړخیزو همکاریو په اړه بحث او خبرې وکړې. او د بشري حقوقو سازمان وايي طالبانو د افغانستان ختیځ کې څه باندې سل د داعش مشکوک غړي او ملاتړي اعدام یا په زور لا درکه کړي. د بشري حقوقو د سر نړیوال سازمان وايي طالبانو د افغانستان ختیځ کې څه باندې سل د داعش مشکوک غړي او ملاتړي اعدام یا په زور لا درکه کړي دي. دغه سازمان په یوه نوي راپور کې چې نن خپور شو ویلي د طالبانو د بیا واکمنۍ له پایله یوازې د ننګرهار په یو تش کانال کې څه باندې سل جسدونه موندل شوي دي. د بشري حقوقو د سر نړیوال سازمان وايي طالبانو د داعش د موندلو لپاره د پلټنې ښکاره عملیات کړي چې د عملیاتو کې شپنۍ چاپې هم شاملې دي. دوی ویلي شپنۍ عملیات پر هغو اوسیدونکو باندې ترسره شوي چې داعش غړو ته د پناه ورکولو او د هغوی د ملاتړ ادعا پرې کیږي. قدرمنو دوستانو له ملتیا مو مننه.